نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم من تاسو د قرآن کریم د سورتونو د قرآن کریم د آیاتونو د کلماتو او د حروفو مجموعه بیان کړې وه. په قرآن کریم کې په حروفو نه بعد حرکات څومره دي؟ علامه شمس الحق افغاني رحمت الله علیه فرمایي په قرآن کریم کې د ټولو زبرونو چې موږ او تاسو ته زبر وایو 15,343 زبر دي په قرآن کریم کې 15,343 په قرآن کریم کې د ټولو زیرونو تعداد 1,500,502 زیرونا دا په قرآن کې. په قرآن کریم کې ټول پیشونه 8,804 دا شو د قرآن کریم د حروفو نه بعد د قرآن کریم د حرکتونو تعداد. اوس د قرآن کریم نمونه څو نو پدې کې اقوال د علماء مختلف دي. لکه یو قول د علماء دا دی چې د قرآن کریم ټول نمونه 55 قرآن کریم 55 نمونه دي. دویم قول دا دی چې د قرآن کریم نمونه لسکم سل دي، یعنی 90 د قرآن کریم نمونه. بیا علماء فرمایي چې قرآن کریم خپل نمونه 15 دي. اصلي نمونه ذاتي نمونه د قرآن کریم 15 دي او صفتی نمونه د قرآن کریم هغه بیا ډېر دي، چا 55 شمار کړي دي او چا د دې نه زیات. دا د قرآن کریم صفتی نمونه. ذاتی نمونه د قرآن کریم اولنی دی قرآن، بل هو قرآن مجید. دا د قرآن نوم د قرآن بل ذاتی نمونه. دویم نوم د قرآن کریم فرقان دی فرقان. قرآن کریم کې الله پاک فرمایي تبارک الذی نزل الفرقان. قرآن نوم به فرقان بل ذاتی نمونه. دریم نوم د قرآن کریم کتاب دی کتاب. لکه قرآن کریم کې الله پاک فرمایي ذالک الکتاب، دا کتاب قرآن. څلورم نوم د قرآن کریم ذاتی هغه تنزیل للتنزیل. وانه لتنزیل رب العالمین. دا تنزیل دا د رب العالمین دا طرف دا د قرآن خپل څلورم. او پنځم نوم د قرآن کریم خپل نوم هغه ذکر دی. ذکر انا نحن نزلنا الذکر، دا ذکر موږ نازل کړی. نو دا د قرآن کریم خپل پنځه نومونه دي: قرآن، فرقان، کتاب، تنزیل او ذکر. صفتی نومونه ډېر خو موږ هغه بیان کړو چې هغه د قرآن کریم خپل نومونه دي. اس قرآن کریم کی بس بیانی نو شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ فرمائی چې په قرآن کریم کی 15 علوم بیانی. غټ علوم په قرآن کریم کی 15 دي. یو قرآن کریم کی علم بیانیږي، علم الاحکام. احکامات په قرآن کریم کی بیانیږي. دا مستقل علم دی په قرآن. دا کار فرض دی، دا واجب دی، دا وکیل
دا حرام دي دا بنکې احکامات والا علم یو په قرآن کې دا بنیادی او تفصیلی بیان منځ فرض دی روزه فرض ده دا احکامات قرآن کې مستقل بیان دویم علم په قرآن کریم کې علم الجدل مخالفین سره د دلیل په ذریعه سره خبره کول دې ته ویل شي علم الجدل زمونږ استادو په موجوده دور کې دې ته ویل شي علم المناظره چا سره د دلیل په میدان کې څنګه خبره داغه خبره او په دلیل څنګه غلطه او خپل صحیح به څنګه په دلیل ثابته دا په قران کریم کې مستقل علم دی دریم علم په قران کریم کې علم التذکیر بآلاء الله دا الله رب العالمین په نعمتونو ذکر کول سره نصیحت دی دا الله نعمت بیان شو تا ته نصیحت کوي چې زما دا نعمت ته وګوره او ځان په خبره کړی او سلورم علم په قرآن کریم کې علم التذکیر بأیام الله دا الله جل شانه عذابنا او باغی کې بدلت نصیحت چې دا عذابنا وګورا او په دې باندې ځان فکر نیکی اختیار کا دا مستقل علم لکه قرآن کې راځي دا مختلف واقعات کله د فرعونانو او کله د بنی اسرائیل وغیرہ دا صدقه داخل کو ته وي چې دغه حالات تاسو وګورئ او ځان ویږئ دا مستقل په قرآن کې سلورم علم او پنځم علم په قرآن کریم کې د مرګ او د مرګ نه بعد حالات چې دې ته ویل شي علم التذکیر بالموت وما بعد الموت نو دا پنځه علوم د قرآن خلاصه قرآن د دې پنځه علوم مرکب اول علم الاحکام دویم علم الجدل دریم علم التذکیر بآلاء الله سلورم علم التذکیر بأیام الله او پنځم علم التذکیر بالموت وما بعد الموت دا پنځه علوم په قرآن کریم کې موږ تاسو ته هغه بیانې د دې پنځه علوم نه خبره باندې نه په تفصیل سره دا قرآن کې بیان قرآن کریم کې یو سلسور لسورتونه بنا بر مشهور قول تاسو کو اقوال یو قرآن کریم کې یو سجال لسورتونه او دیم ویل چې دیم قول چې کوم مشهور دي په قرآن کریم کې هغه یو سل دیار لسورتونه نه بلکې یو سل سور لسورتونه پدې کې څه سورتونه مکی دي او څه سورتونه پدې کې مدني دي اقوال پکې د علماء دي علامہ شمس الحق افغان رحمت الله علیه پدې کې اقوال ذکر کړی دي چې مکی سورت چاته وي او مدني سورت چاته خو باغې کې حاصل دا مکی سورت هغه سورت ته وي چې د نبی علیہ السلام د هجرت نه وړاندې نازل دي مشهور قول دا د هجرت نه چې مخکې نازل شوی دي هغه ته مکی وي او د هجرت نه چې بعد نازل شوی دي هغه ته مدني سورت د هجرت نه وړاندې جون د نبی علیہ السلام د نبوت نه بعد 14 کال او چې کله هجرت وکړه د هغې نه بعد جون د نبی علیہ السلام 10 کال نو 23 کال کې قرآن نازل دي 14 کال مکی او 10 کال مدني نو په 14 کال کې کوم سورتونه نازل دي هغې ته مکی وي او کوم چې په 10 کال کې نازل دي هغې ته مدني وي اقوال پکې شته خو راجح او مشهور قول دا چې مکی سورتونه اوس په قرآن کریم کې مکی سورتونه څومره دي او مدني سورتونه څومره دي علماء پکې اقوال مختلف بیا ذکر کړي علماء فرمایي چې دا شپږ اتیا سورتونه راجح کم کول شپږ اتیا سورتونه دا مکی دي او 28 سورتونه دا مدني شپږ اتیا سورتونه دا 14 کال کې نازل شوي او 28 سورتونه دا په 10 کال کې نازل شوي دي نو ټول قرآن یو سلسور نص شپږ اتیا د هجرت نه وړاندې او 28 سورتونه دا د هجرت نه بعد نازل شوي دا زموږ استاد دغه قرآن دي چې موږ تاسو یې لږ لږ ووایو او په دې باندې عمل کوو او په دې بذات الله پاک په دربار کې کامیابی ته رسو ان شاء الله مزید بیا وایو
واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.